خو دی وینم په هر ځای کې د ارمان په سترګو ای د اشنا د کوڅې سپو په چل مو ښه پوهېږم ای د اشنا د کوڅې سپو په چل مو ښه پوهېږم خو دا خاطر مو چې کوم دا د جانان په سترګو مننه ای د اشنا د کوڅې سپو په چل مو ښه پوهېږم خو دا خاطر مو چې کوم دا د جانان په سترګو که مې جانان نه ګڼې خیر دی هیڅ خبره نه ده که مې جانان نه ګڼې خیر دی هیڅ خبره نه ده خو لږ راوګوره جانانه د انسان په سترګو مننه که مې جانان نه ګڼې خیر دی هیڅ خبره نه ده خو لږ راوګوره جانانه د انسان په سترګو او د کلام مطلب ده چې یاره ستا د مینې لیونی را پیدا شوی دی یاره ستا د مینې لیونی را پیدا شوی دی او راشه پس پرسنګ کې یو سړی را پیدا شوی دی مننه یاره ستا د مینې لیونی را پیدا شوی دی او راشه پس پرسنګ کې یو سړی را پیدا شوی دی او تنګ یم د رقیب نه نه پوهېږم چې څه وکړم تنګ یم د رقیب نه نه پوهېږم چې څه وکړم سم راته حلوا کې یو وزغی را پیدا شوی دی مننه تنګ یم د رقیب نه نه پوهېږم چې څه وکړم سم راته حلوا کې یو ازغی را پیدا شوی دی او راشه چې ډالۍ د سرو ګلونو درله درکمه اپریدي صاحب راشه چې ډالۍ د سرو ګلونو درله درکمه یاره زمونږ کلي کې سپرلی را پیدا شوی دی مننه راشه چې ډالۍ د سرو ګلونو درله درکمه یاره زمونږ کلي کې سپرلی را پیدا شوی دی او نن بیا په بوډاتوب کې د الفت خوندونه غواړي نن بیا په بوډاتوب کې د الفت خوندونه غواړي زړه کې مې احساس داسې زلمی را پیدا شوی دی مننه نن بیا په بوډاتوب کې د الفت خوندونه غواړي زړه کې مې احساس داسې زلمی را پیدا شوی دی او اخیری شعر دی چې غواړي یا سریونه بیا جانان او د جانان کلی غواړي یا سریونه بیا جانان او د جانان کلی زړه کې مې ارمان بیا پخوانی را پیدا شوی دی مننه